ما ته غوږ کښېږده وروره تا ته ډالۍ دی ښه تا بیا سترګې سرې کړي د خماره لیونیه سم ځان دې پې ویستلی دی د کاره لیونیه تا بیا سترګې سرې کړي د خماره لیونیه سم ځان دې پې ویستلی دی د کاره لیونیه دا کار نه و بچیه چې ته جاړې روپۍ غواړې دا ستړی ستړی راغلم د بیګاره لیونیه دا ولې خپلو کړو ته ته حیران ګوته په خوله یې بس تلي چپې تلي باقي شماره لیونیه د چا خوښ یو راضي دی چې د چا نه یو نوزي دی مینتونه چاته مه کوه ریباره لیونیه د سوات په لورې تلمه ښایستونه داسې و چې په لاره چا شیندلي سم ګلونه داسې و چې اوده زړه پکې نیغ د خوبه پاڅېدو قسم دی اوده زړه پکې نیغ د خوبه پاڅېدو قسم دی درګۍ نه ملکڼه پورې غرونه داسې و چې اوده زړه پکې نیغ د خوبه پاڅېدو قسم دی درګۍ نه ملکڼه پورې غرونه داسې و چې خالقه ستا د خپل حسن آثار پکې څرګندو جوړ کړي پښتنو له دې مخونه داسې و چې خالقه ستا د خپل حسن آثار پکې څرګندو جوړ کړي پښتنو له دې مخونه داسې و چې جهانه په یو وخت کې بلا ښکلي په ما مړو یو پیر راله راکړي تاویزونه داسې و چې سترګې دې ښکلومه نو باڼه خولې له راځي په خوب کې مې تراخه تراخه رانجه خولې له راځي په بعضې محفلونو کې په ناسته نه مړېږم په بعضې محفلونو کې مې زړه خولې له راځي په بعضې محفلونو کې په ناسته نه مړېږم په بعضې محفلونو کې مې زړه خولې له راځي او زما ډېرې روجې زما نه دي مکروه کړي زما ډېرې روجې زما نه دي مکروه کړي دې ښکلو ته چې ګورم اوبه خولې له راځي مننه زما ډېرې روجې زما نه دي مکروه کړي دې ښکلو ته چې ګورم اوبه خولې له راځي چې لاړې مې په خوله کې ستا د خولې نه پاتې کېږي چې لاړې مې په خوله کې ستا د خولې نه پاتې کېږي نو لفظونه به مې خامخا خواږه خولې له راځي مننه چې لاړې مې په خوله کې ستا د خولې نه پاتې کېږي لفظونه به مې خامخا خواږه خولې له راځي ساده باده سړی یم جهانه قیسې نه کوم ساده باده سړی یم جهانه قیسې نه کوم بس هغه درته وایم چې څه خولې له راځي غزل کې خوږ شم خلک ښه راټول کم بس په یو ښکلي پکې زړه راټول کم غزل کې خوږ شم خلک ښه راټول کم بس په یو ښکلي پکې زړه راټول کم دا باچا خان راته ژوندی که خدایه چې یو ځل بیا دا پښتانه راټول کم مننه دا باچا خان راته ژوندی که خدایه چې یو ځل بیا دا پښتانه راټول کم ملنګ مین شو خو په دې سوچ کې دی چې وړه راټول کم که رانجه راټول کم ملنګ مین شو خو په دې سوچ کې دی چې وړه راټول کم که رانجه راټول کم خدایه د سترګو دا جنګونه عام کا خدایا د سترګو دا جنګونه عام کا چې د توقو په ځای باڼه راټول کم سترګې له خماره تکې سرې د ماسخوتنې په لاسو کې بوتلې یو دوه درې د ماسخوتنې نو بیا په خوبولو سترګو چرته دیدن کیږي نو بیا په خوبولو سترګو چرته دیدن کیږي چې راشم آشنا زرې زرې د ماسخوتنې نو بیا په خوبولو سترګو چرته دیدن کیږي چې راشم آشنا زرې زرې د ماسخوتنې د ښاره وزارېږي کلی مټه سوه یاره یو ګوټ نه میلاویږي که سمرې د ماسخوتنې د ښاره وزارېږي کلی مټه سوه یاره یو ګوټ نه میلاویږي که سم مرې د ماسخوتنې دغه غزل څو شعرونه چې جوړ شوي دي ته راشه چې دا څه د پېښور نه جوړ شوي دي ته راشه چې دا څه د پېښور نه دروړی درله نور نه شمه رانجه د پېښور نه کمري هم خو راځي به دا یو غېږ د پښتنو ده کمري هم خو راځي به دا یو غېږ د پښتنو ده په هیڅ نه قلاریږي پښتانه د پېښور نه کمري هم خو راځي به دا یو غېږ د پښتنو ده په هیڅ نه قلاریږي پښتانه د پېښور نه په زور جبر ونه شوي خو جولۍ درته غوړومه ظالمه بس که کنه زه د پېښور نه په زور جبر ونه شوي خو جولۍ درته غوړومه ظالمه بس که کنه زه د پېښور نه او اکثر به مې په جمي د پلو ګوړه نیوله اکثر به مې په جمي د پلو ګوړه نیوله چې چرته به هم راله میلمانه د پېښور نه مور مې راته هسې په یو شنګ کې کړله تېره جهانه تاله هم کومه واده د پېښور نه مور مې راته هسې په یو شنګ کې کړله تېره جهانه تاله هم کومه واده د پېښور نه ښه دیدن وکه نظر مه خوځوه ور کې راګوره خو ور مه خوځوه
خ دیدن وکه نظر مخوځوه ور کې راګوره خو ور مخوځوه له خیال کوه چې دا باجه څه وایي هرې خبرې ته سر مخوځوه له خیال کوه چې دا باجه څه وایي هرې خبرې ته سر مخوځوه ته لا زمونږ د سفرو نه یې په قلار کښېنه وزر مخوځوه ته لا زمونږ د سفرو نه یې په قلار کښېنه وزر مخوځوه ګزار کوه چې څه جواب یې در کوم گزار کوا چې څه جواب در کوم ما ته د لرې کمر مخوځوه دوه مین ناستي مختصر سوری دی یا زک لالا دوه مین ناستي مختصر سوری دی وخت قلار شه د انمر مخوځوه دوه مین ناستي مختصر سوری دی وخت قلار شه د انمر مخوځوه جهان خلق په شیر نه راپاسي هسې دیکو باندې غر مخوځوه